سلامونه سلامونه احترامات امید دی لرب جټول بخوي جگ جوړ بوي تر تازه بوي چهر چرته بو 32 انچ رباب تیراوا لرګي هغه لرګي چې د کابلینه خسته ښکاری خوله لرګي 32 انچ رباب ته تاسو کتلې شي سینې هم کتلې شي 32 انچ رباب ته او ګورو چې څنګه لرګي Thank you.